داد سوار تو. چی تریک کرد ماتی؟ خوری را خراب کی؟ فکر تو چه خانه کرد؟ خانم چه خبره ده؟ سمه خبره وکه؟ خان صاحب، مختاجی تریاک ماتی تریاک؟ چون که ماتی؟ از کار نخیدیدی ماتیه رازی مربانی چوک هست؟ سلام علیکم اجازه ده؟ رازی مربانی؟ سمه ده، یو کار بدر کو خزموشتان خالش ده انجینر صاحب، چو ده؟ مور درینیم زر آقانی ماشتر کو، گزارم پکیجی؟ او انجینر صاحب در خلوم تیری دی زموش باستا گزارم پکیجی سامو دا جسا سبا لخیت تسکره او چنور کتی اکسان جراو اخبا کاری شو سامو دا انجینر صاحب کردی ودان سبا گرارو دا دی اوزون درد انجینر صاحب اسما تی اجازه دا بارا جسا تست اجازه دا سبا لخیت سرا تسکره او چنور کتی اکسان جرس پرسترگو اما خبشا اخدای فامن عمر کویا جی صاحب مدیر صاحب ما غوښتل چې داز ما زمون مکتب ته شامل کړم مخکې مش په کلی کې پراته وو بیا مو دغه ځای څخه کډه رابر کړه ولسوالۍ ته ما که د تاسو سره ځای وي او دغه الپان مکتب کې راته شامل کړ دا به مو ډېر ویسان وي چې د یو شی زده کړې په آینده کې یو شی ځینځي جوړ شي ولې ناجي صاحب موږ په تاسې رقم پلرونو باندې ویاړو چې تاسې خپل اولادونه ودې ته تشویقوئ چې درس ووایي او زموږ در مکتبه پورې مو راورسوئ مدیر صاحب دا زموږ وظیفه ده چې په خپلو اولادونو باندې تعلیم وکړو خو زموږ په کلي کې مکتب نه و دوی تر دې وخته پورې بې تعلیمه پاتې شول نو ما تر دغه ځایه پورې راورسول چې دوی هم آینده لري نور بې تعلیمه پاتې نه شي اوس مونږ کور ودان چې دوی مو تر دې ځایه پورې راورسول ته داسې وکړه چې صاحب سبا ته د دې دوې کتي عکسونه مو درسره راوړه کتابونه به ورکړو بیا به په سیم کې پسې کښېنو سمه ده مدیر صاحب کور دې ودان سبا بیا د خیر زه راوړم د عکسو سره اوس موږ ته اجازه ده چې ولاړ شو هو تاسې ته اجازه ده بس سبا ته راوړئ په سیم کې کښېنو خدای په امان مدیر صاحب سلام یاره ستاره خوامه بدو دای به هر څه خیر کې پوهېږي یاره تور جانه څه وکم یو مې پلار بنجې دی او بل کار نشته هریانې څه وکم یاره ستاره ته فکر مه خرابو هر څه به خدای خیر کې پوهېږي لاړ څه کور ته که راسه لا وکړه نیښته به لاړ شو هم پیسې دي هم منظرې دي پوهېږي او پاته سو پلار دی خدای مهربانه دی هغه به هم رایلاسې پوهېږي صدر تو انا تور جانه
چې ماته د مور اجازه راکړي. ولې یاره؟ په دا خاطر چې په کور کې څوک نشته. نور نو ستا خوښه ستاره زمانه، خو نور یاران هم راسره ځي. څوک چې نور یاران؟ ګلما دی، سلیم دی، ننو دی، پوهېږې؟ ورسه کور سلا وکړه، ساعت یې راسره تېرېږې، مازګر موږ روانېږو. سمه ده تورجانه، زه به کور سلا وکړم، ربه تا ته بیا خبر درکړم. ونیسه ورسه کور سلا وکړه، خو زمزم له نور یاران به سره راټول کړم. څه ډوډۍ خو تیار ده؟ نه شرمېږم لادي، ما ته دا کوچنی جوالې دی جوړې زنجا خسته ده، شرم نه لرې؟ عجل صاحب شرم لرم، خو ته ګوزې تا بلا عقل لرم، وژې وم عجل صاحب، ما مازو ټول مازې ګولان راکړدم، الله وژړم داسو خطاسو که د خواب ژېږم ورسه د ډوډۍ واښه باندې ویدلم نیکو چې موږ د خوران در وژم رسو. خیر دی جوڑی دستا بلا وقتی بلا ورس کشنان ما ورشا دی رزا غرم از ما سر جوڑی وی خود رزا خیر رزا دی زر موش بلا ما بلا نو رزا رزا هر شیه چوه کسمت رزا دادا مازی میرو تو باید زمان سخلا بیسی وقت در غم زورا تول بیاد را دست اتار خوب جم دادی کری یا گوله ای در جل سنگو تول شد
السلام عليكم. وعليكم السلام. خير سلام. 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 ولا صدر توام غفارة بس قريب من ورا درواستي يا رسول. فرما ماذا كا تاردير شو وكلا كشكي ما عم بس قريب ريا شوي وصلني داشي على النوي. وني خداي خير كي غفارة كا سوى سول. صدر توام فرما ماذا كا يقول سوالي ساس كرالة تاريك يا مات كلا مجد سوني أشتي بنجان كلو كلا شراء لك لما دا بدبخت تلي ونيشتة أغب بدا بدبخت نشو أخت سويدي. سيش بنا شو أخت سويدي. و پن شو وخت سوي دي شرنګ تو ګور دي تک جر دي اوس مي را وسل دي چې علاج وکم دا ټول ستاسو د لاسه پاورا چې مي درته ویل چې خانوم وو چې مال تریاک به واړو پنه مجواری به وکرو تاسو دواړه د خان پر خواس ولاس زما خبره نه منله کوم زما خبره منلی وای نه به ته باندې کېدلې نه به دزوی پر دغه کېدلې خاطر ماما دکه سخ په غلطی منم دا ټول زما ملامتوم وستره تو واچ تا ژوند څنګه دی شکر دې زه د خدای راضی یم الله دې نس ناراضه ما ډیر ښه ژوند راکی ګوره دا غار خان می نیم ورځ مکتب وای نیم ورځ یو په بایسکل سازی کې شاګرد یو د نن وای سره دی ما مرته کار نیولې دی بیخی می کار جوړ دی بیخی خدای راضی یم بیخی ښه ژوند دی ازا شکر دې چې ژوند سم سوي دی نو زه درسره خزم هم ته چاره ته وځ په شهر کې او شپه خانه ده نو دا یو علم چې تداوی وکم غفار دلته نږدې از ما کور دی لار بس کورته چای برا سره اخری برای اوپا بیغمی بلرسی بس خیر اوچه سلامت باشه در ربانی نوخته که جی بیا گورو دای ورولم دکتر تا چه جری التدابی بسی دقل برای میم نجور دیدم مریضی چواری اولو بس ربانی نوخته که جی بیا گورو دا خیر سره مجد کم امرو خدمتی پی سی پر دیر پکاری بل شی پکاری بس سلامت باشه اجازه را که خیر باشه بس سلامت باشه